پخوارو دی ډیره وکوس ډیره ظفر خان لره جوار به تاسو مونږ کرل ما هم زمینداری کړې ده کنه نو څلور منه پنځه منه وږي به هم ګنجیان ٹھیک ده اوس شل منه کې اتلس منه کې غنم هم کرل نو غنم به زیاته مکسی پاک غنم به سپین نو پنځه منه او شپږ منه به غنم کول اوس لس منه او شل منه کې سبزی کم دی وا سبزی به په سیزن کې و په سیزن کې به د سیزن نه به سبزی نه وا د ټماټر په سیزن کې به ټماټر بل وخت بنو اوس کالو سر ټماټر به لای او بینډې به وګ دې وګ دې زمیدارو غریبانو تیلیا به کول پتو ته به بوسه کې چولې وي راما تولې وګ دې به وي نیمه به کې جې او باکو کې باغا د شینولو برغټه کټه دانې به وي پکې او سمره کچا بینډې په هر سیزن کې دته ملایوي او تور باټه غن غورو موله غورا پیپر غورا پار سیزن کې او میوه بسوا دلته کې زمونږ د سیزو د جمعات لاندې د سریخو دا غ سریخ لاندې بچی ته دا سوکې ډېرې به وته وي شبقدر ډېرې ته به سوکې ډېرې وي دا غ زینه به اوښان راغلل نو اندوانې به دلته وغورځولې نو خلق به راتلل نو اندوانې به وړې نو په میان چې به ماتې کړې د ګوتې د بند دومره زړې به وپکې اب هم ماته و د هغې نه به بلوا سوټ جوړه اجی صاحب تا خو یاد دي کنه ته خوایا کنه دې مشرانو ته یاد دي دا بم کول چې ته یو اندوانا برالو امید بم ما تکلو ټول به تیرا ته وشو ولې اندوانا ما تکړه وا دا غدا مون فراق او دخل کو شوملې به وي یاره قسم په خدای په منبر ناشته چې مون با اختر ته پراټه له خوشالي دي اختر ته په څه خوشالي دو پراټه به خورو اختر کے پراٹھا بہ خروا اور اس روزانہ پراٹھا دا قسم پخدے تاسو تا یاد دی من تم یاد دی دا دا شپے بم دا غنم او ڈوڑے ساتلے وا نو سار بم اگا گرم اکلا زان لا زان لا بم اگا گرم اکلا پا سکرو ما بم خوالا او کلا کلا بم پا جام کے وطا لگ وڑی واجو نو زان لا بم سرا کلا ہم کلا کلا کچتا مشران و اختر یہ بل پاچو نو منگو یو قاشو گو وڑی وطا روشید دے امام پڑا او مون با اختر تا خوشحالی دو پراٹا بھائی اختر پر ازمان غوخا روزانا چا غوخا پڑا لے اختر کے غوخے پافتا پس غوخا تش الوگان بم خوٹکول نیک وقتو تش کچالان بم خوٹکول او کچالانو کے بے ماستا چون زقوایا دی وغوادا ارچاوے او الوگان بم خوڑا غوخے کم دے وے اس روزانا غوخے چرگانا وائے وائے چه میلما براغی مده بادر خیلو کندی که منگو سیدو او میلما براغی نو چرگوڑی بولا کتا نو علکا چرگوڑی چا کرا دی یو کور کرا بل کور کرا بل کور کرا نو چا کریو که با پیدا شو چرگوڑی خرسو پس او خرسو ہے پا یو روپے پا یو نیما نا یر پا دولا سنی پاتانے او چرگوڑی پس بیلاول مندی والی اگر پا دی ٹولو کوٹو ٹو کناوانے ټول محلبه خبر شو چې د پلان کې ملمر اغلی دی او چرګوړي ولا لاله وای وای اچې بیرونه ما او په لاس کې خولا خولا شو جوړه بکې دا بیا به مولا صاحب له یو سه جلالي نو مولا صاحب چې بیا یو له نو مولا صاحب هم چاړه په هغه تیګه د جمعه تیرولا نو کله به سوکه داسې کوله کله داسې یو لوی شرمول به وکنه مولا صاحب چې زه خو چرګه لاله نو بیا مولا سے بڑے والے پے بے ار تکڑے او بڑے بے والے او پسر با پسخپو بے والا پکے خودا او چرگ جب بے والا رو استا او یا خواش ہے مونگ بتا یا خواشو او چاڑا بے رات کو بسم اللہ تب اگر نکٹ سنڈانا ہے او بیا بے ہوئی ہے کوئی خبر مکہ بے ساتھی نوں گی اے خدا دا منگلی دی دی اس غلقہ حل تا پینزل لسلال کی او ساق ہوتی من کو بشیر جان مانے کہ چاچالا را کا خوزر تیسا ہو دی خبر ایک ہے وہ کہنے کے بشیر جانا ٹھیک ہوئے ماں دا چرگ یو چرگ باو اب اے مل ملا لال کا کرکمان میں پکی واچول زیڑا خوروا باو کرکمان اب ٹول پورا مخوالا تل کور او ما میلما ما خپل دا یو چر ګټه بو په پینځه میلمانه بو کښ پک بو دا کور اما شومان به مې جاړیا غبیا خو دې خو کړل
یلا په خدای یقین وکړه دا سر به مو سره پخاو دی او دې ته چا پروګرام له بوتلې وما نو ماښام نه پسم روټۍ خوړه دوی کې بجلی لاړه اوس زور کوم په پلیټ کې او اسپنج پشان دا سپرنګ پشان دې دا نوړی کله اوچتېږي او کله راښکته کېږي زه زورونه کوم او هغه نوړی ښکته پورته کېږي ښکته پورته کېږي خدایه دا څه شی دی دې کې بجلی لاله چې بجلی لاله ما وکتل د چرګ په قرقره مې زورونه کول ټوله پهلواني مې د چرګ په قرقره استې وه خولې رانه هغې پیولې خدا سرونه به خلکو خوړه سرمن بچانې ستره چرګ بوټي نه یقین په خدای وکړه ویښته به ته ایستل سره سرمنې به پخاو دا ټول زولن حاجي صاحب دي دا ټول ناستې کوي همشره دا د اوس اوس چې خدای روزي زیاته کا مخلوق خدای زیات کا نو چرګان څو نه شو اوس یې خلک چایو سره پخي مخلوق زیات شو نو چرګانو نه د خلکو له تور دی اوس په ودونو کې چرګان خلکو حلال کړي څوک یې نه کړي مونږ به لاړو لنډۍ ولې تا نو مونږ به هلکه عمر حیات کبان به هم نیول نو ټوله ورځ به هم جال ټوکری پکې وګرځولو په دې کنده کې نو څلور پنځه کبان به منیول مارمې ابا ټول له لشو ډکو او سار به تلو ما خام به راځي یو پاو به منیول یو کیلو به منیول او کونډې به مچولې کبان کم دی میان اوس صاحب چې مخلوق زیاد شو نو کبان او میان ورپسې په کوڅو کې ګرځي الله وی خیر دتا رسول الله مبارک فرمائی تا دا مور پا گیڑا کے در نوی چه ستارو دی مالی کلے ما اللہ دتا خیر کہ مخلوق زیاد شی نو روزی با زور دونا کبان دی کہ زی پا زی تغا لگی دلی دی کڑی لگی دلی دی و کبان در تا ملاوی گی چرگان در تا ملاوی گی روجی در تا ملاوی گی پولون در تا ملاوی گی ارچال خدای خروزی ورکا الحمدللہ او چینی با خلقو پیا ملمر آگے پیالے بے گردولا ملمر آگے لے گوڑا کی بچے پا خولا او چینی بیر شکر الحمدللہ پر جون کم دیو قسم پا خدای پاورو با جگڑے کے دے پر او جکی پاورو ملی بشوی دی موری کم دیو برج کم دے مله گھر میں وبا بمس کرے جیسے دو جمعہ تب خلق راتل تے وبیا خے ودا گے نہ بیوڑے اس پار پور کے پرج در تے لگے دلے دے او زنانا بتی کان دے تتلے او جامے بے انزلے او سوباڑے او تخت بے اڑا او ددے کان دے پغاڑے بے پھٹکوانے کو تا سودا لکان پھٹکوانے نہ پے جنے او ڈبار باو تسی دلالا دبار باو اس راشا مشین دتا لگے دلے دے زنانا پاگے کے وروا چاہی پا مشین کے بل طرف دیتے ہو باسی او سیب من در تا پکور کے فرج لگے دلے دے او با پکے جوڑاوا یا خوا پکے او پکور کے دتا انگیٹے گیس لگے دلے دے زنانا او با قسم پا خدے دلے ما تولے او تنورو نبی چول پا محلکی با پا یو کور کی تنورو دا ٹول خلق باوتا دمون پا کور کی تنورو دا خلق بٹن راتل باورتا او راشو دا تچولا لگے دلے دا او بٹن وہا اور بلی گے او بٹن وہا او مری زنانا و مزیو کڑے پا خدے قاسا دا خدے پاک دا میں دے دا پارا ہوئے کہ روزی رچا پلاس کے دا اللہ پلاس کے دا رزق خدے سارا دے ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین اللہ وی روزی دور وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ومخدد مكة جسمر كردن